تکلیف بھی سر تو دماغ ہوتا ہے انسان کو خود نہیں دس ہی کہنا زمانے پر سر درد ہے بالکل مازگا میں کار نہ کہ خبر بالکل دس کار دے سمر وقت نہ پلین کو چلے خبر دادا سترہ اٹھارہ دی گور دادا غلط بیانی غلط زنش مارما کہ زوش مارما بیا بنور خبر کو غلط بیانی مت ہو جیسے دیا غاسم دی تاپس عرس تو اٹھارہ زندگی دو اٹھارہ زندگی سر اٹھارہ خاندان تڑے دی بالکل دماغ کار نہ کہ گدگر تری کندے تو اور وشتو بل گاڑے دی وہ بل پین کوٹ کے بدم شل زندگی و خاندان تو بات کی تو ولے دا پردو جو اندر سر لو دے کے تو اللہ نے مقرر دا ہوتا لاس کتا کول اینو شی لاس دماغ سر تے نیو لگ نی بودرے کدا سی سٹی گاڑے بندو میں پکار دے پہلے تو ڈاکٹر سے لڑ سی خدا تم رکھا لگ دے رکھے وہ دی جاڑی تو نشم بوتلے ادارے دی مو غلطی دا تاسو پاڑا کې پکار دي چې کتره وچې را سړې د ډرایوینګ قابلیت ده کنه دي مونږ هو جی اوسم تیار دي مونږ اوس سیدا ډی نه راوتې ټریک سره کنه دي یو مې یو مې یو مې واپس ما واره خپل اوس مکو کنه سیدا ډی نه راوځي په دې یو سټیرنګ په تاسو ټول خاندانو نه دي سره د دې سره بچی دي زنانې دي سره ولې ځان تبا کوي کدی نه بل گاډه بلاړ شي سوارلې په سپورستو کې مسلور دي پدې درې دي پدې کېم درې دي پدې کېم درې دي خپ کولاو ایزی بناسي تاسو ځانم په لړزان کړي دي یو پنځه منټه بلیټ ته دی وای کنه داډی نه چیر اوځي ټریفیک والا ناشتی بالکل دی له پرچا ور کوي او د دې کیس مخال کو مونږه خلاف یو مونږه بالکل ایکشن لو ستاسو تاون دی امیر صاحب لزه داد ور کوم چې د مونږه دا شکایت وکړو او که تاسو شکایت نه میو کړې مونږ ته ولال د دې لپاره زمونږ ډیوټي دا زمونږ فرض دی او ستاسو د تاون نه بغیر دا سیس نه کوي ٹھیک ده ځکه مونږه اکثر ودر اوس براته دا زنانه ډیری رحم دی لې دی بو سوی چیر خیر دے پرے دمو گورا سیدا خدا خلق پہ خودل ندی پکا ٹھیک دا نہ دا واپس دا پرچا دا واپس دم خان پرچا ولا ور او سیٹ نہیں من سات را خبر دا تا بس تاں کی بندوں گیا بیا بری تاں کی بندوں دا خبر چکے بالکل وردار سے تیارم ہوس میں چلا نہ ہوس میں پرے خبر نہیں